யவமானை அவசர் தெரிச்சு گرانو همزولو سلامونه دا دی بیام دیوی مانی او زرو داری چو خپراوان وقت را رسیده لی خمزولو خدای چی چکری هغا خکری دیدی متل کیسه مزده دا نن لالو ماما خپل میلمنو تا دا دغا متل دی کیسی پارم یو داری چه را پرانیزی خو گوره نور داری چیمشتا نور ازده چی پا گرده خپراوان وارو متینه وروره زده ده مانه باقتا خورا و رسیدو او سارا اولان دیو گورا لالو مامام ده مانه مخی تا ولارده او در زنه چه نگدی ورشو سلام علیکم لالو ماما و علیکم السلام ستری مشه زورا ورو خیرسی لالو ماما حالا نو ورتوه متینه چه ورتوه ام وی لیاد ده وطن خخا پیاد میشو اغا مطالیا دوی او ده فتالونو کسی می دیده خواخیگی لطا سه چپتا چنگخ پلو منزو که مطال مطال یاده وی اول با معنی تا دنانا لرشو نور خبری با بیامال تا وکو دلتا هوا سرده دا سمت درزا لالو ماما ده دغه مطال کسا خوراتو وایا چی وای خدای چی تکری آغا خکری خا خا ده دغه مطال کسا میلا آنا جانه آوری دلی دا کیم بابا میرمنه یادوام رازه اغیط با ورشو اخو خان کسی وایی سمانا نودرزی چی زر ورشو پا ما پسی رازه میلمانو منه انا جانه او ولی نه رازه دی میلمانو قدمونه زما پر لیمو رازه سلام علیکم انا جانی و علیکم سلام ستړی مشی بچیانو خیرو سی تستړی مشی دلته پر دغه توشک بخاری ته نږدې کینی چې تاوده شي سلام مننه انا جانی له دغه ترموزه چای درواچوي ها دغه وچ توتانم درواخلی ډیره مننه انا جانی ښه سمه ده زه به چای واچوم ا ا داخه لالو ماما واخله گلاس ته مننه واخله متین ته هم گلاس ته واخله مننه او دم ځان ته می انا جنې مبتدی او متل کی سو وایا د کوم متل کی سالور کی انا جنې هغه چی وای خدای چی څکړي هغه خکړي میلمانه می د کیسو زیات شوقیان دی مام زکه تا ته را وصل انا جنې ډیر دی خو کړل سامادا د دغه متل کیسه خو داسې ده چې یو سړی و دی به هر شي ته په فکر کې و کله به یې ویل کاشکې دا شی داسې پیدا شوی وای پلانکی شی هسې یوه ورځ له خپل ملګري سره په فصل کې د چارمغز تر ونې لاندې په فکر کې ناست و شریفه بیا څه فکرو په مخه کړی یې څنګه داسې په چرتونو کې ډوب یې هی هی د خدای تر قدرتونو جار شم دا د چارمغز لویه ونه وګوره او دا واړه واړه چارمغز وګوره نو په دې کې څه خبره ده چې ته چرت ورته وایې دا هغې خواته وګوره هغې خواته څه دي هغه وړاندې په پټي کې څه شی دي کوم هغه کدوان یادوې وو کدوان یادوم ته وګوره څومره لوی لوی دي هو نه مخ دا ډېر غټ غټ کدوان دي هر یو یې دوه دوه منه کېږي او پاس ونې ته وګوره ونه کې خو څه نشته یوازې څو کارغان پکې ناست دي کارغان څه کوي ته چارمغزو ته وګوره ولې نو په چارمغزو څه شوي دي خو ډېر ښه چارمغز یې نیولي دي ونه بیخي ورنه ډکه ده زه یې ډېروالي او لږوالي ته چرت نه وهم زه وایم ته دا واړه واړه چارمغز وګوره چې زر دانې سره راټول کړي ایله دې دغه یوه کدو له وزنه سره برابر شي او داسې خو ده نو چرت ولې ورته وایې زه وایم د کدو هغه وړوکی بوټی او دومره لوی کدو بیخي سره نه جوړیږي دومره واړه واړه چارمغز او دا دومره ستره ونه هم بیخي سره نه جوړیږي شریفه ته ماجب فکرونه کوې ګل خانه خو رښتیا وایم زه وایم کاشکې دا غټ کدوان په دغه ونه کې وای او دا واړه واړه چارمغز په هغه واړه د کدو بوټي کې وای ایله به سره برابر و دا څه په ګډو وډو سر یې واک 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 سر مې ماسو پوپو څه شی ورباندې ولګېدل کارغان و چارمغز له ونې را وغورځاوه چارمغز یې په سر ولګېده اوهو سر خو دې وینې شو صبر
دغه دشمال واخله کلکی ور باندې ونی سچوینه و دریږي راک اوف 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 ډیر جوبلک پدرت کی الله شریفه خانو کستا په خبره وسغه کدو په غونه کې وای او داسې د پسر را خطا شوی وای څه بده کول ولا بشک خدای چې سکړی هغه خکړی ولا ډیره خکې سوا تر هغه وروسته دا د خلکو په منځ کې متل شو چې خدای پاک هر شی په خپله اندازه پیدا کړی دی څوک باید دا فکر ونه کړي چې دا ولې داسې نه دی پیدا شوی هغه ولې هسې نه دی پیدا شوی زه به دا کیسه خپلو خورلڼو ته هم ووایم ما ټوله ولیکله زه به یم خپلو ملګرو ته ووایم اوس نو راځئ چې له انا جانې رخصت شو خیر یې انا جانې ډېره ښه کیسه دې راته وویله اوس نو موږ در نه ځو ورځئ په خی لاړ شئ خیر سی لالو ماما ولا نا جان خو رختیان په خون کیسی وای وی لالو ماما دا ولی مرنی ته پیریان راغلی کڅ بالا ولی وویر دی څه دی ولیدل زورا وره څنګه وډارې دی نګ دې دی لویر منډه کړي وا لالو ماما هغه د مرنی په دلیس کې مخه مخ د خیخو کوټې ته می کتل تر اوسه خیخې صافی او روخانه وی د کوټې ټول منځ ور نخ کاری دی یادم خیخې ته کې سپینې شوې اوس په منځ کې نخ کاری سارا لکه چې په ویخه خوبونه ګورې نه نه خوب نه دی ستا مخ بل خواته وو ها ها لتا سي چپټا هغه د پاچا سلامت ځانګړې د چایو خونه ده نوې مو له زیرکو خیخو جوړه کړې ده څه له زیرکو خیخو دا د څه ډول خیخې دي د نورو عادي خیخو غوندې دي خو ډېر کمالونه لري او ډېرې پرمختللې خیخې دي لالو ماما نو ته د دې خیخو په اړه یوه دریڅه را خلاصه کړه چې سم پوه شو لالو ستاسې خدمتګار ستاسو امر ته تیار دریڅې شه در نظر دا دی دا یې هم دریڅه سلام علیکم علیکم سلام طیب وروره خوشو چې راغلی د کوټې کیخې بیخي خیرینې شوي دي ته یې له باندې نه راپاکې کړه زه به یې له دننه راپاکې کړم نجله اوس ستړی راغلم ته بیا خیخې راباندې پاکوې لږ صبر وکړه چې لږ دمه مې جوړه کړم بیا به یې پاکې کړو ښه نو چې ستړی یې ته صبر چې زه چای درته واچوم دغسې واخله ګیلاس خیر اوسې نجله ته دعا راته کوه چې پیسه دار شم چې زیرکې خې درته واخلم زیرکې خې څه مانا صبر چې تر څو چای څښم په تلیفون کې به د زیرکو خېښو په اړه یو فلم در وښایم زر یې روښانه که چې وګورم صبر چې پیدا یې کړم دا چېرته و دا دی پیدا مې که دا دی وګوره زیرکې خېښې بېلابېل ډولونه لري یو ډول یې د لمر د رڼا په کمیدو یا زیاتېدو سره تیاره یا ډېر روښانه کیږي چې د برېښنا ګاز او نورو سون توکو په سپما کې مرسته کوي وی دا څنګه ته ویډیو تر پایه وګوره بیا به پرې پوه شې د اوړي په ګرم موسم کې زیرکې ښیښې د لمر د رڼا په مقابل کې تیاره کیږي او کوټو ته د لمر د تودوخې د تېرېدو مخه نیسي همدارنګه په مني او ژمي کې چې هوا سړه شي د ښیښې رنګ ډېر زیات روښانه او صافیږي په زیاته اندازه د لمر رڼا کوټو ته انتقالوي او کوټې ګرمیږي دغه دی په دغه تصویرونو کې یې وګورئ وا څومره ښه نو دا ښیښې په خپل سر تیاره او روښانه کیږي نجله ورته غوږ شه نطاقه په دې اړه معلومات ورکوي زیرکې ښیښې بېلابېل ډولونه لري ځینې یې په اوتومات ډول د لمر په مقابل کې روښانه او تیاره کیږي خو د ځینو نورو ښیښو په منځ کې نازک برقي تارونه ځای پر ځای شوي دي چې د برېښنا په جریان سره د خیخو حالت ته بدلون ورکول کیږي له همدې امله زیرکو خیخو ته رنګ بدلونکي خیخې موایي ښه ښه یعنی په ځینو زیرکو خیخو کې د برق تارونه دي ځکه یې رنګ بدلیږي هو هو دا ښه نور کمالونه هم لري ورته غوږ شه کولی شئ د خیخې حالت په خپله وټاکئ چې تیاره شي که روښانه یعنی پردې ته اړتیا نشته زیرکې خیخې د لمر د مضرو وړانګو مخنیوی هم کوي لاندې ملا د خیخې شاته شایان د لمر رڼا نشي خرابولی چې دا خیخې د دوکانونو او مغازو لپاره ډېرې ګټورې دي برسیره پردې چې نور تنظیموي غږ هم په اسانۍ نه ورنه تیریږي د ضربې په مقابل کې مقاومت لري یعنی تر ساده خیخو ډېرې کلکې دي له زیرکو خیخو څخه د تعمیر دننه د لیکلو د تختې د پروجکتور د پردې او د تعمیر د ښکلا لپاره هم کار اخیستلی شو واو والا دا خیخې خو ډېر کمالونه لري انت مکتب د تختې کارم ورنه اخیستلی شو
هو هو رنگ سپین انتخاب کړه بس سمد لیکلو تخته ده طيبه اوس نو چې تر څو پیسې دار کیږي او دا ډول کی خیر اوړي راځه امدا ساده کی خیر سره پاکی کړه چې نو وخت کیږي سمد درځو چې پاکی کو والا زیرا کی خیخی خو ډیر کمالونه لري ان پر دې ته هم په کوټه کې حاجت نشته رنگ ور بدل که بس خلاص او د لیکلو ته تختی کار مر ناخستلی شو والا فرش او پردې مینځل مې ډیر بد راځي ډیر په سخته مینځل کیږي ونجله ستا دې خبرې ماته د یو ځوان خاطره را یاده کړه چې د فرش مینځلو په وخت کې نږدې په اوبو کې غرق شوی و لالو ماما څنګه ته خو یوه دریڅه را خلاصه که چې خاطره یې واورو ولې نه څو لالو وي در سره چې ونه کړه یې اندېښنه دا دی دا یې هم دریڅه د مانم د ظفر خان د بیکاپیسا ولا د مرکز مسیدین کې پروت کې منګه د جماعت فرش فری میته ما وختل چې د پاش لاندې زوی زمانه مثلا د وبو کې څو دقیقې نه سم ته په خشی مو زمو وبونه خو ونه شو بل اخره به زلت ز ما سم پتان شو نتیجې شو ما نتیجې شو پاش مو پسار وبې خل دار مان اور کا شو ما د ډار احساس ډیر کا او تو خیدم مثلا خلوص مو کې وبون تلې ډیر او د ډیر سلار زیا خسته یو ما مرګرو مې صفه کې چې د ساتیر کی یعنی چې کله بیا ما سره راځي کو راو ته بیا غویم خپه شو چې نه د وخت د باندې سختی راغلل ته نو وبوک دا نه ما ته زده کړ چې نور آینده کې مثلا مونږ د کار نه ځان وشغور مثلا د سی پارشه واغې ډیر غوښ زی وبوک ځان ختانو کو ولا جالب خاطر وا وبوک د لمبا په وخت کې باید زیات احتیاط وکړو الکانا مجب سرزوری وی کلا کلا عجیب و غریب کارو نکوی سارا لکه چه لمانی دینن زلو نزی لالو ماما سر بخده پا مانیو که چه ناوخت نشی سامدا لالو ماما اوس نمونگ تا اجازه را کرد چه کور تا لار شو ولی نه چه ستاسه خواه ده زمام خواه کده دخده با مان لالو ماما ورزه پا مخا مخا رانو همزولو دیوی مرنی او زرو دریچو دخ پراوانه چی تاسی واوری ده ده افغانستان پی تعلیمی موسیسه که محمد نورندر لیکلی او جوڑه کرده و زمون نره زمون راتلون